ته وایې دا د دوی بچي ته څوک یې دی خو موږ یې پېژنو ولا اوس یې تر دا د دوی بچي هغه دی چې نن په فیسبوک کې په یوټیوب په ټویټرو په واټساپ کې د علماو اهانت کوي د علماو توهین کوي شیخ مولوي عبدالبصیر دغه یوه ویډیو چې مصرفېږي دا به یو 2 امبیانې یا 5 امبیانې 10 امبیانې خوري که نه خوري جواب خو راکړي خوري یې که نه د امبیانې موت دي که په پیسو دي په پیسو دي 1 روپۍ خو به کېږي هو 1 روپۍ کېږي چلو موږ به ورته ارزانو ولې خو امریکایانو هم نفس راته ارزانه کړي موت دی دغه د 2 روپۍ چې د نن مصرف کړله تا لیدلې انا لله و انا الیه راجعون ته څنګه مسلمان دا خو یهودي دا کار نه کوي چې تا العیاذ بالله العیاذ بالله العیاذ بالله پیوی تا دا عالم سر پر چا باندې شي پر سپي باندې شي دغه دی کنه د تینې نه په فیسبوک کې د څه په خاطر باندې خالی چې هغه د دوی بیا نور انډیوالان دي دا خو ټول ما درته ټول له مخه د یو سپي غول دي چې هغه یو څو لایکه ماته راکړي یو څو لایکه ماته راکړي یو څو کمنټ ماته راکړي زما وروڼو دا ځای ته ښه غوږ ونیسي زموږ ستاسو په علماو په سري الفاظو لیکلي دي حضرت علي قاري رحمت الله علیه په الفاظ الکفر کې لیکلي کتاب دی یوټیوب چینل ته هغه وایي که یو چا ګپه وکړل دا ځای ته غوږ ونیسه چې ټول سر در خلاص شو ما ته یې ټول مالداداره کړم لکه موږ څوک وایو جواب خو راکړي سبق وایي ګپ ته خو نه یې راغلي که نه هغه څنګه راته وایي هغه وایي که یو چا ګپه وکړله د الله پر رسول باندې ګپه وکړله دا سړی خو د چا ووت د اسلام ووتې بل سړی پر وخندل ملا علي قاري وایي هغه هم د اسلام ووتلی حضرت علامه ابن عابدین شامی رحمت الله علیه په رد المختار کې فرمایي وایي نه وای دا اکبر الکبایر ګناه ده کله کله دا خندا به اختیاره وي او که په خپل اختیار د ده سره وخندل علامه ابن عابدین شامی وایي د اسلام وتلی دي اوس په دا تورو د چا سره نس خلاص ملا علي قاري یې فرق نه کوي هغه وایي که په اختیار وخندل که بې اختیاره وخندل ابن عابدین شامی رحمت الله علیه هغه په چا راته هغه لږ فرق راته وکړي هغه وایي دا کله کله سړی دا خندا نه وي خندا بې اختیاره وي سړی په اختیار نه وي وخاندي ګناه شوله او که تا ورسره خندل چې ها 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 و د غیر دی لکه دا چې ها او ها دا هم د اسلام ووتې سر په خلاص دا لیک څه معنا دا یو سړی راولاړ شي دا یو سړی راولاړ شي په اسلام باندې پسخند ویلي په علما یې پسخند ویلي دا اوس دا خبره خصوصي صرف دا مو لیدلې کس کوم نه لیدلی په دا فیسبوک کې دغه چې یو چا دا کار کړي دا بل لیک ورکړي د دې څه معنا ده ستا دغه کار زما خوښ دی ستا دا کار دا لیک دغه معنا ده که نه ده ستا دا کار زما خوښ دی نو چې دا د ده کار څوک د ده خوښ سو ستاسې څه پوښتنه کوم څنګه بولي جواب خو ته یې راکړي چې چا د علماو توهینو کې دا مې خالي یو مثال درکړي یو دوهم په دې مو سر خلاص دا خو دا رقم لیک چې سړی کافر دا لیکونه خو بعد یو ښه کار وي دا هغه لیک چې سړی څه کوي جواب خو راکوي سړی کافر کوي بل لیک ته غوږ ونیسه یو بیا راولاړ شوی دی تصویر یې شیر کړي دا تصویران ښه کار دي یا وروڼو ایلې مه ورته جوړوي ښه څه ایلې سره جوړو بله مې دلته خپلو کلیوالو ته مو ویل دلیل مې ورته وویل منځه و دې تاریانې چې په دا 2000 سنه کې ټول ویل چې دا تصویر حرام دی نن د کومې خوا حلال شو دین بل دین رالی قرآن بل قرآن رالی اسلام بل اسلام رالی خو نه والله که بل ابو حنیفه راغلی نه بل والله که محمد رسول الله راغلی د کومې خوا دې راواکړي څه ترجیبې لاندې سره کوو نو اوس دا تصویرو ته لیک ورکول څنګه دی تصویر اخیستل ښه کار دی که بد کار جواب خو راکړي یار دې قرار مو ویل مخل فاخته یاست بد کار دی یقینا بد کار دی په دا ویډیو کې لا لږ علماو څه کړې ده لاره پیدا کړې ده په دا ویډیو کې هغه وایي دا رقم لکه سړی چې په هنداره کې شوري هنداره کې یو وخت مخ کتلې که نه دي کتلې هره ورځ یې ګورې نو دا داسې فرق کې شوری بس دا رقم لکه په هنداره کې دا د تصویر د هېڅ شی نه لري دا تصویر تر چا بد دی نو اوس د تصویر ته څوک ورکوي لیک ورکوي تصویر اخیستل ښه کار و ګناه وه که نه دا هغه لیک څه چې ګناه لري دا هغه لیک څه چې څوک لري ګناه لري موږ چې ورته وګورو بیا یې ورته لیکلي چې د فلاني هغه څه نومېږي ګل پر دوکانچه میرزا کلم اخندزاده اک اخیستی دی ګل پر دوکانچه میرزا کلم اخندزاده اخ څوک اخیستی دی تصویر اخیستی دا بل څوک ورته ولیکي ماشاءالله تصویر ته ماشاءالله ولیکي ښه کار دی په دې خو پښتو تصویر ښه کار دی که نه کار دا خو ځان دې علیحده خلک ورته وایي چې میرزا کلم اخندزاده هغه شی ونه بولي تر هغو څه ولاکه وخت تصویر ولاکه وخت دی چې زما ښه ځواني ده هنداره کې وګورې چې بله مور خو نو نه ده لنګه پښتو پوهېږو که نه پوهېږو څه ساز موږ تعلیم دلته یو ورځ ما ورته ما دغه ښایسته ښایسته طالبان دا لږ سوي طالبان په دا اول سر کې مه پرېږدئ زموږ یو داسې طالب دی چې د کینې سړی ورته وګوري د خپله ځانې خوا ګرځي داسې کار الله ورکړی دی هم شاته سو دی چې روان فشار ملالی راز دا ته نه وایي دا رقم شیانو ګوره ده ته خپل ځان څونه خوند ورکړی خلکو ورته ویلي چې ستا ځواني ده
د ماشاءالله ورته لیکلي وروڼه دا مه کوئ دا حرام کار دی دا ګناه لري د شیخ مولوي یو بصیر صاحب د دې خو اشاره د ټولو سر خلاص بله خبره درته کوم نو دا خو دې څوک سو تصویر ته دا کار وکړي او لیک دې ورکړي و چاته و دا تصویر ته دې ورکړي بل تجربه خو بله راغله دا خو لا مشوره وه دا د هغه شر جاري سو څو جاري سو شر جاري یو خو خیر جاري دی یا دا څوک سو شر جاري سو ولې ځکه په دغه یوه لیک باندې چې تا ورکړي که ستا هر څو زره ملګري وه تر ټولو وررسېږي تر ټولو وررسېږي یوټیوب چینل سر یې نه خلاصېږي د خوارانو ای صاحبانو الله تعالی مو دې نه په پوه کړي په دا شیانو زما سر خلاص دی که دا هر څه زه پوهېږم تر هر څو زرو ملګري چې تا درلود تر ټولو څه کېږي یو کمنټ دې وکړي چې تا هر څه ملګري هغه ته بیا ورځي چې پلاني د الله خو دلته کمنټ ورکړی دی نو مخکې به دغه تصویر یا دا ګنده ویډیو یا دا سروز یا دا ډول یا دا اتڼ دغه چې دا د باندې په شریعت کې الله حرام بللی قرآن حرام بللی دی دغه ته چې بیا ته یو کمنټ ولیکې تر کومه ځایه ولاړل جواب خو راکړې تر ډېرو انسانانو رسېږي که نه رسېږي دا دې بیا بل کار وکړي بس هغه چې څو کسانو وکتل په دا کار دې مرسته دې ورسره وکړه دا پلنډه د ګناه دې تر یو ځای ورسره یوړه یو بل کم کار کېږي په دې کې پښتو ورسره خلاصېږي که نه خلاصېږي دا ما درته وویله دا هغه شان دی چې اوس ته راولاړ شي چا العیاذ بالله العیاذ بالله د علماو په خلاف باندې څوک غږېدلی ته لیک ورکړې دا نظر ابن حارث دنده سول که نه سول جواب وراکړي دا چم هغو کوي که نه کو دا کاپیرانو دا چم کوي که نه خو تا هم تر خلکو ورسول ته هم راولاړ شه د اسلام په خلاف باندې د یو ځوان ودروي چې د اسلام په خلاف نظر ابن حارث هم درولي دا خبرې ته سړی لږ سوچ وروي پښتو پوهېږو که نه پوهېږو په دې مو ورسره خلاص د شیخ مولوي عبدالبصیر صاحب یوټیوب چینل ته ښه راغلاست که دا ستاسو اول راتګ وي هیله ده چې زموږ چینل سره شریک کړئ او د بیا خبرېدو بټن هم ووهئ